او دا پینځه موبایل چې رساتې لري او غټه غټه سپیډ لري او پینځه وړو ته لوډو نه کوي اټول په غاب لگاوي په زرګو روپے په دغه باندې لگاوي نو دا قرباني ولې نه کوي په سیګریټو په نسوارو باندې په زرګو لگاوي په موټر سایکل باندې په سوونو زرګونو تیل لگاوي نو دا قرباني ولې نه کوي خزو له چړوډای کوي په زرګونو په لگاوي نو دا قرباني ولې نه کوي دا په ذل خرچي چې کوي دا ار دکان چې روزانه منډوډای اخلي ساړي نو دا قرباني ولې نه کوي پکار دادی د دې قربانه د ثواب نه وی کسړی خبر شو نو یو یو روپے لس لس روپے به جمع کوي او دا به کوي یاد صحیح کا چې بای دا د الله د رضا د پاره کوما مال الله پاک دا خسته بدن نه کړلې مال الله رو سه دو کور را کړلې مال الله بچی را کړلې مال الله مسلمانی را کړلې مال الله په غوره امت کې پیدایش را کړلې مال الله دا مرتبه را کړی دا چې د محمد رسول الله امتی ما مال الله مسلمانی را کړی را ایمان دولت را تر نصیب کړی ری به سیار نعمتونه دي زما د رب په ما باندې زه د الله شکریا ادا کوما زه سنت ابراهیمی باندې عمل کوما زه سنت محمدی باندې عمل کوما زه الله رضا کوما زه د الله د رضا د پاره دا قربانی کوما او قربانی دا پتا سو ټول مسلمانانو باندې کیږي دیکه بتا پوس نه کوي ولی په ار کور کې دا سپېړو پینځه پینځه شپږ شپږ موبایل لري دورا دورا سپېړ لري پینځه او شپږ موبایل یو یو موبایل چې دا په میاش کې شپږ اته سو روپے خوري نه دا دوه سال او شپږ زر روپے په دې موبایل باندې خوړی شي دغه شانته موټر سیکل لې دا پاسه په 200 روپے باندې تیل او پېټرول لی ایو خو بل خو ډریږي په سونو زرګونو روپے پاغه باندې لګي دغه شانته نسوار دی سیګریټ دی زویم ک یو سړی یو کال د نسوار او سیګریټو پیسې جمع کی نظم ادا یقین دی چې 30 ول زر روپے به دی جوړیږي پاغه باندې قربانې له پیسې برابرې دي شي کدا دوو اګو پیسې لرو دی جمع کې پښلو 30 روپے باندې مالکه اگې دا نو د کال 375 ودی دي کده دوو اگو یا یو ماشوم لکه می پیسې ورکه غیا مکه نو